बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद کوم چې ټول بخیر په بایننس کې به درته نن زه نوې یو طریقه ښیم. اکثر ډېر کسان ماته میسج کوي چې کوم په دې باندې لږ شانتې پوهېدلي هغه وایي آیا موږ په بایننس کې په دوه طرفه ټریډینګ کولی شو چې په یو ټایم موږ هم یو کاین لانګ والو او هم یې شارټ والو، یعنی سیم یو کاین دی، بیټ کاین دی یا هر یو کاین دی، هغه په سیم ټایم موږ داسې هم والو چې په ښکته هم راځي او په بره هم ځي. صحیح شو. نو په دې به پوه کوم چې دا موږ په بایننس کې څنګه الو، یعنی یو اکاونټ دی هم یو کاین دی هغه موږ په ښکته الو هم یې په بره الو. ټوټل به دا طریقه ښیم چې دا موږ څنګه اخلو. د دې لپاره موږ له څه څه ریکوایرډ دي او د دې نقصانات به درته هم ښیم، د دې فایدې به درته هم ښیم او د دې ټایم به درته هم ښیم چې څه ټایم کې موږ له دا موډ آن کول پکار دی. ټیک ده. نو راځئ پریکټیکلی بایننس ته راځو. چې بایننس ته راغلی فیوچر کې به دا کېږي. صحیح ده. دا په سپاټ کې نه کېږي. ورنۍ خبر ځان ته یاد دا ساتئ. اکثر ډېر کسان مانه کوېسچن کوي که نه، نو سپاټ او فیوچر کې ځمکې او د اسمان فرق دی. دا زه چې کوم ټریک اوس تاسو ته ښیم کومه طریقه ده دا په فیوچر کې ده. ټیک شو. نو چې تاسو راشئ ګورئ په نارمل ټریډینګ کې موږ څه کوو، صرف یو طرف ته موږ ټریډینګ کولی شو. یعنی که دا کاین نه دی، دا اے آر فی ای چې کوم کاین دی دا زه اوس اخلم، یا به صرف لانګ اخیستی شم یا به شارټ. که زه لانګ واخلم او یا به شارټ اخلم نو زما هغه لانګ پوزیشن به ختموي او ماله به شارټ راکوي. صحیح شو. یعنی دواړه طرف ته مال نه راکوي. نو چې اوس موږ یو کاین دواړه طرف ته اخیستل غواړو، د هغې لپاره موږ یو موډ آن کوو، هغې ته موږ وایو هیج موډ. څه شی؟ هیج موډ. هغه موډ به څنګه آن کېږي، بیا په هغې موږ ټریډ څنګه لګوو. صحیح ده. او هغه موږ له په څه ټایم کې آن کول پکار دی. نو دا ټوټل طریقه درته ښیم. ګورئ د هغې لپاره به تاسو څه وکړئ، ټول ناول به دې 3 ډاټ باندې کلیک کوئ. بره 3 ډاټ یې نه، دا مخامخ 3 ډاټ یې دی، په دې به کلیک کوئ. صحیح شو. چې په دې هم کلیک کو، پریفرنسز یو اپشن دی، په دې به کلیک کوئ. صحیح شو. په پریفرنسز چې کلیک کو لاندې به راشئ چې پوزیشن موډ سیټینګ. صحیح شو. پوزیشن موډ سیټینګ په دې به کلیک کوئ. ټیک شو. په دې چې تاسو کلیک کو کنه، اولنۍ بره لیکل دی ون وے موډ. دا ډیفالت بای ډیفالت مطلب دا دی چې په خپله بایننس والا موږ له دا موډ راکوي. ان ون وے موډ a symbol only support holding a position in one direction. مطلب یې دا دی چې په د ون وے موډ کې دا خبره کېږي چې صرف موږ په یو طرفه ټریډ لګولی شو. هغه چې کوم موږ عمومي کوو، مطلب زه تاسو وایم یا لانګ والا یا شارټ والا، نو یو طرف ته موږ اخلو. نو دا بای ډیفالت په دې کې. ټیک ده. اوس دویمې اپشن لاندې راځي، هغې ته موږ وایو هیج موډ. څه شی؟ هیج موډ. اوس د هیج موډ څه کاري؟ In hedge mode, a symbol supports simultaneously holding long position and short position, and unrealized P and L can be offset between two position of the symbol. مطلب یې څه دی؟ وایي په دې هیج موډ کې چې دی، په دې کې موږ سیمبل سپورټ، سیمبل مطلب دا دی یو کاین چې دی هغه سپورټ کوي سیملټینیسلی هولډینګ لانګ پوزیشن اینډ شارټ پوزیشن. سیملټینیسلی مطلب دا په یک وخت په یو ټایم باندې، سیملټینیسلی مطلب دا دی په یو ټایم باندې هم موږ په هغه کاین کې لانګ اخیستی شو هم شارټ اخیستی شو. صحیح ده. او د هغې نه موږ پروفیټ هم اخیستی شو. نو هیج موډ به کولاو کوئ. زه اول تاسو هیج موډ ښیم، بیا درته دې نقصانات هم وایم او پیدې درته هم وایم. ټیک ده. نو اوس پیدا خو جو لکه دا شو. اوس ګوره دا ما سره هیج موډ کولاو شو. ګوره په هغه سنګل کې دلته کې لانګ او بای یو ځای نه و. صحیح ده. نو زه پې لکه داسې نه ده چې زه پې اوس خراب ټریډ لګوم، زه خپل ریسک نه اخلم. دا به زه دغه کړمه. صحیح شو. د دې نه ما لانګ واغستو، د $100 د دې $28 ما د لانګ واغستو. صحیح شو. ګوره زه تاسو ته ښیم او دا چې دی که نه، دا مې د $28 ګورې یو ټریډ زما ولګېد. ښه سینګ کوئ. دا زما یو ټریډ ولګېد. اوس زه د 28 یا د داسې $20 د شارټ اخلم، اوپن شارټ. صحیح شو. د $25 سینګ کوئ. دوه ټریډونه زما په یو کاین کې ولګېدل. یې نه که نه یې نه. اوس په دې کې مسله دا ده که نه، د دې پر ته اوس نقصانات اول درته فایدې ویم. ټیک ده. زه فایده یې دا شوه که نه، که تاسو اوس دا موږ په هغه ټایم کې استعمالو چې مارکیټ نه دی، مارکیټ ته پته نه لګي چې دی په ښکته ځي که په بره ځي. نو خیر دی، ستا سره $200 دي، د $50 په ښکته ولګوه، $50 په بره ولګوه. صحیح شو. یو طرف ته به خامخا ځي. په دې کې مسله دا جوړېږي که نه، اوس نقصان یې درته وایم. لکه فایده خو دا شوه چې یو طرف ته به ولاړ شي، تاله به نقصان دا فایده درکړي، بل طرف ته ولاړ شي نقصان به درکړي. خیر دی، څه مسله نه ده. هغه به یاره واپس شي، لږ جو بیا ختم کا. خو نقصان یې دا دی که نه چې کله هم په دې کې یو ټریډ لیکویډیټ شو که نه، چې یو ټریډ هم لیکویډیټ شو، نو مطلب دا شو چې ستا ټوټل دغه چې دي که نه پیسې چې دي هغه به ځي. لکه هم به دا یو دواړه پوزیشن والا به ځي، هم به لانګ والا به هم ځي او شارټ والا به هم ځي. وایي دا نقصان شو. صحیح شو.
دویم دا شو کو هر ټایم ستا په بایننس کې هج موډ آنی کنه نو بایننس والا دا په گیمبلینګ کې راولي. گیمبلینګ مطلب دا چې ته مطلب هغه جوه غونډه کې هغه دوکې غونډه کې لګیا نو دا هغه شریط اور پروم صحیح نه راځي. مطلب ته دوه طرف ته توکي وشتي او چې لګا یو طرف ته پکې زی نو دا په گیمبلینګ کې راځي. گیمبلینګ هغه ورته مونږ څه وایو هغه خلک چې هغه شرطونه لګوي نو دا هغه کې راځي. صحیح ده. نو دا ښه دی خو د لږ ساعت دپاره ښه دی چې ته وایې چې بس یو طرف ته به کاین ځي په دې دواړو کې ماته پته نه لګي خو ولګوه بسې نو لګولی شي. ټیک ده. نور چې تاسو زما تاسو دا ریکمنډیشن دی چې تاسو به همیشه دا په ون وے موډ کې ساتئ چې کله مارکیټ اخوا دېخوا کېږي نو بیا په هغه ټایم کې خیر دی تاسو چینج کولی شئ. ټیک ده. نو زه به اوس دا څه کم دا به زه خپل ختم کم ځکه زه هیج موډ نه استعمالوم دا زه چېرته هم نه استعمالوم ځکه دا خطرناک وي. نو خطرناک مطلب یو نیم ټایم کې ډېر ښه دی خو هر ټایم خطرناک وي نو دا به تاسو نه لګوئ. ویلې به زما څه فیسونه هم کټ کړي خو خیر نو پرابلم. نو دا و هیج موډ. صحیح شو. ډېر کسان ماته اکثر میسجونه کوي چې هیج موډ موږ څنګه کولاو نو بیا درته یو پیر وایم ګورئ هیج موډ داسې کولاویږي چې په دې درې ډاټه به کلیک کوئ په پریفرنسز به کلیک کوئ. ټیک شو. لاندې به راشئ پوزیشن موډ سیټینګ ته په دې کې به ستاسو دا په ون وے موډ باندې تاسو به لاندې هیج موډ ته کوئ بیا لګي څنګه هغه ما الریډي کړلی. صحیح ده. مخکې مې دغه دی وکړو نو چې څوک یې ګوري نو هغه یې کتی شي. صحیح ده. نو دا و هیج موډ. اوس تاسو ماته په کمنټ کې ووایئ که تاسو له مخکې نه د هیج موډ طریقه درتله او د دې اډوانټیج او ډس اډوانټیج درته معلوم او که نه درتله نو هم ماته ووایئ چې اټس نیو فار اس یعنې موږ یو نوې طریقه په بایننس کې زده کړه. تھینک یو. الله حافظ.